sam se da stvarno ko da ušte na ovo kući da kolezio hađi, da hađi rada voki. No, agata da kam adabu hljali satar pakardi. Če aga adab istaki, a ubi adaga hljali uva sati. Ura na sam kada djevara kica, da sara adab bayan. او ماشاءالله اوس موږ د سفر روان دي مکی او خواته او ستاسو ډیر شپښتنه ده. یقینا چې هر مسلمان د حج اراده لري نو دا هغه د پاره څه آداب دي، دا هغه آداب او خیال به ساتي د دې سمخت چې دی مکی ته ورسېږي. په دې آدابو کې تر ټولو څه مهم خبره هغه دا ده چې انسان د کوم عبادت نیت لري او اراده لري دا به د خاص د الله د پاره دی. په دې کې به د شهرت د نیت وي، په دې کې به د ریا د سمعت اراده به دی نه لري، یا د ده به دا اراده نه وي چې دا عبادت دا حج زه ادا کوم د دې لپاره چې ما د سبا بیا حاجي وویل، بلکې د ده مقصد او غایت به دا وي په دې عبادت ادا کولو کې چې حج دا یو فرضي عبادت دی، د اسلام رکن دی، پر ما باندې فرض دی او زه خپلې غاړې خلاصوم او د دې سره سره په دې د دې عبادت ډېر فضایل راغلي دي. په دې باندې ګناهونه معافېږي، په دې باندې انسان د انسان په رزق کې برکت راځي، په دې باندې انسان در جنت رسیږي. نو دا مقاصد به دی، بلکې که موږ وګورو په اسلام کې چې کوم عبادات راغلي دي په هغو ټولو عبادات کې به دې نقطې او د دې خبرې انسان خاص خیال ساتي. قرآن مجید کې الله رب العالمین بار بار دا خبره ذکر کړې ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیث کې د دې ډېر اهمیت بیان کړی دی، بلکې امام بخاری رحمه الله خپل صحیح بخاری کې اولنۍ حدیث هم دا راوړی دی چې انما الاعمال بالنیات، د ټولو اعمالو دار مدار هغه په نیتو باندې. نو پکار دا ده چې یو څوک حج ته ځي هغه به د خپل نیت اصلاح وکړي، بلکې د انسان عبادت هغه وخت قبلیږي چې په هغه کې اخلاص. نو دا ډېر مهم ادب دی. دغسې دوم ادب دا دی چې انسان به د ټولو ګناهو څخه توبه باسي. دا ډېره مهمه خبره ده، ځکه انسان چې حج ته ځي نو هغه به د الله سره دا عهد کوي، دا وعده به کوي چې ای الله چې ستا په حق کې کومه کوتاهي ما پخوا کول هغه به بیا زه نه کوم، کومه ګناهونه چې ما کول هغه څه زما توبه ده. او د توبې مقصد دا دی چې انسان به پر پخوانۍ کومه ګناه چې ده کړي دي پر هغه باندې به دی نادمه وي، پښیمانه به وي او دغسې به کلکه اراده کړي چې بل وخت به زه دا ګناه نه کوم. او د دې سره سره دی به که چیرې داسې یو ګناه د بل چا په حق کې ده کړي، یا د هغه مال خوړلي، یا د هغه سره ظلم کړي، نو دی به د هغه څه معافي اخلي او د هغه ته به دا خپل حق ورسوي. دا ډېره ضروري خبره ده، ځکه دا حقوق دغه چې دي یو حقوق الله دي او بل حقوق العباد دي. کم حقوق چې د بندګانو دي په هغه کې در هغه وخته پورې توبه هغه نه قبلیږي، در کوم وخته پورې چې هغه حق ته هغه ته واپس کړی نه وي. بلکې نبی علیه السلام چې کوم وخت به یو صحابي هغه به وفات شو نو بیا به هم دا پوښتنه کول چې آیا پر ده باندې انسانانو حقوق شته که نه شته، قرض شته یا بل شی پر د یو چا پر ده باندې قرض وي، نو نبی علیه السلام به ده ته جنازې لمونځ نور کوي او دا به یې فرمایله چې دا حق هغه د ده د غاړو څخه ادا شي. نو دا ډېره ضروري خبره ده. د دې سره سره د حق د حج په آدابو کې یو ادب دام دی چې انسان وصیت ولیکي چې کوم پورونه پر ده باندې د بل چا ده باندې، کوم حقوق د بل چا ده پر ده باندې، کوم خپل اهل و عیال ته، خپل اولادې ته هغو ته دا ولیکي چې فلاني سړی پر ما باندې پیسې باندې دي او دا دونه دي، فلاني سړی باندې زما باندې دي، او دوی ته وصیت وکړي تقوا په باره کې چې تاسو په خپل ځان کې تقوا راولي. او د دې سره سره د حج په آدابو کې یو ادب دام دی چې انسان د دې سره چې دی حج ته ځي د هغه څه مخکې د حج چې کوم احکام دي، کومې مسایل دي، د هغه پېژندنه وکړي، په هغه باندې ځان پوه کړي. ځکه زموږ چې کوم دین دی اسلام هغه کې انسان ته او مسلمان ته دا امر سوی دی چې کوم
عبادت هذاك أغدى علم أو دا بسيرت بربنياد باندي أو دا طلب العلم فريضة على كل مسلم دا حديث النبي عليه السلام بيان كري دي فاقا كيو مقصد دا دي شكور هر إنسان دون علم فرض دي كم چی پر دا عبادات فرض دي مثلا دل منظم مسائل دي احکام دي دا پر هر مسلمان باندې فرض ذکر منز فرض دي دا غسی حج پا عمر کی واری فرض دي او دا سنور عبادات نو دا دی مسائل لو پی جندن دا دیر ضروری ده او دا حلال نفقا او دا خیال وسادی او دا غسی دا حج پا عذابو کی دیر مهم نقطه ده چی تاسو وقت اشاره وکرد چی پا کم مال بنده حج ادا کی دا به حلال مال دا به حرام مال نی اول خو هر مسلمان ته دا کول پکار دی چی کم دا حرام مال دی پا دوکی بنده پیسی گتی یا پا ربا بنده پا حرام و پا سود بنده دا اغا طول سا اغا سا بایکات او اغا پریش دی او دا توبه و باسی دا یو موقع دا حج با مناسبت بنده چی زبا دا نن بعد دا حرام و کاروبار نکو دوام خبره چی کم حج ادا کهی پا دی که با دا حق مال انتخاب کهی چه اغا حلال مال زکا حدیث قدسی دی بلکه صحیح حدیث رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی ان اللہ طیب لا يقبل الا طیبا اللہ رب العالمین پاک ذات دی او نقبلی مگر حق مال حق عبادت چه اغا پا پاک او پا حلال مال باندی ادا سی دا ډیر مهمه نقطه ده بلکې زه به په دې مناسبت باندې یو ډیر مهمې واقعې ته اشاره وکړم کوم وخت چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې د قریش مکه والا او د کعبې بنا کولا او د دې تعمیر یې کوي ځکه هغه ډیر وخت پر هغه باندې تېر شوی و هغه کعبه رانړېدلې وه نو د دې د تعمیر دپاره دوی په خپل مابینځ کې دا عهد وکړي چې موږ به صرف په دې کې حلال مال لګوو ځکه فارم په دې خبره وه په دې خبره باندې دې خبر وه چې دا ډیر مقدس ځای دی او دا د الله بیته ده کعبه ده په دې کې الله په دې باندې سخت ناراضه کېږي چې موږ حرام مال په دې کې ولرو نو هغه د دې حلال مال چې و هغه کم شو نو ځکه د حطیم کومه علاقه چې ده چې هغه د کعبې سره سبا د باندې حساب بلل کېږي مطلب کوچنی دیوار دی پر هغه باندې دا اصل کې د کعبې حصه وه خو د دې حلال مال چې و هغه کم شو نو پر دې باندې هغه حصه هغه د باندې راغله دغسې د حج په ادابو کې یو ادب دا دی چې کوم ملګرو سره انسان ځي هغه به ښه خلک وي هغه به نیکان خلک وي هغه به دا کوم وخت چې دی هغه به د الله په اطاعت کې لګوي او دغسې دا کوم وخت چې انسان د کوره سره ووځي نو دی په عبادت کې روان شو نو د دې وخت څخه به د ده عبادت شروع کېږي بیا چې کوم وخت د کوره پر دی رارسېږي بلکې ټول عمر انسان په کار دا ده چې د ده دا ژبه دا د الله په ذکر و اذکار کې د الله په اطاعت کې استعمال شي قرآن مجید په تلاوت کې استعمال شي او خصوصا بیا د حج په ورځو کې انسان په کار دا ده چې قرآن مجید تلاوت ډېر وکړي ذکر و اذکار وکړي امر بالمعروف وکړي نهي عن المنکر وکړي او دغسې اخرنۍ خبرې کومه هغه دا چې کوم وخت انسان حج ته ورسېږي نو په کار دا ده چې دی د حجاجو سره تعاون وکړي د هغو مرسته وکړي کومک یې وکړي او هلته اکثره وخت ډېر زحام وي رش وي نو انسان به دا کوشش کړي چې د ده د وجې څخه بل څوک هغه ته په ضرر باندې نسي بل څوک په عذاب نسي د ده د وجې څخه نو دا ټول عذاب دي چې دغه په کار دا ده چې انسان د هغه خیال وساتي او خیر دا هغه آداب وه چې مولانا صاحب ذکر کړه چې د هغه په باره کې باید د حاجي خاص اهتمام وکړي او د هغه خیال وساتي الله پاک دې